سلامونه دوستانو، زما نوم قادر شاه همدي د اډوب فوټوشاپ پیسی 2019 پښتو کورس 45مې ویډیو ته مو ښه راغلاست وایم. دوستانو په تېره 44مه ویډیو کې موږ تر سمارټ فلټر پورې پر ځینې اپشنونو کار وکړ. نن راځو د سمارټ فلټر څخه شروع کوو. اول دوستانو سمارټ فلټر داسې کار کوي چې دلته به راځو اول فلټر منیو ته او دغه زموږ راخلاص سوی عکس یا هم افیکټ به چی اړو سمارټ فلټر ته به اړو. دا اوس چې دی غیر فعال دی، دا په دې خاطر چې ما پر دغه عکس باندې د مخه یو وارې سمارټ فلټر اپلای کړی دی. زه به دی ایسته کړم، یو بل نوی عکس به راخلاص کړم، پر هغه بیا اپلای کو. راځم دلته کنورټ پر سمارټ فلټر. کله چې کنورټ شو تر هغه راوروسته موږ راځو فلټر ته او دلته د دغه افیکټونو څخه چې دا موږ په آینده کې وایو د دې څخه موږ یو دانه افیکټ اپلای کوو. مثلا زه ورته وایم چې بوکس بلر، دغه افیکټ ما سره چیش که اپلای که. تر هغه راوروسته موږ راځو لایر ته، ګوري سمارټ فلټر اتومات کار شروع کوي. اول ډیسیبل سمارټ فلټر، کم سمارټ فلټر یا کم فلټر چې ما کار کړی دی یا کم افیکټ چې ما کار کړی دی هغه زما سره ایسته که. ګوره په اتومات شکل به هغه ایسته کېږي. کنټرول جمع زید بیرته هغه راځي. بیا راځم دلته دته سمارټ فلټر ډیلیټ فلټر ماسک، دا کم ماسک چې ورکړی دی دلته ورسره نو دی ما سره شیش که ایسته که. د ماسک ګټې موږ د مخه یو څه ویلي وي، خو په راتلونکي کې موږ په لایر کې دلته لایر ماسک لرو، پر دې کې به موږ نور هم بحث وکړو چې ماسک څه کار کوي او څه ګټې لري. نو زه راځم زه ورته وایم چې دغه ماسک چې کوم دغه فلټر موږ سره جوړ کړی دی دا شیش که ډیلیټ که. ګورې هغه به اتومات ډیلیټ کېږي. کنټرول زید بیرته شاته راځي او بل تر هغه راوروسته ډیسیبل فلټر ماسک یې دی خو ډیسیبل دی، کار دی نه کوي. ګورې په دې ترتیب بیرته دلته بیا د یو سره علامه ورسره راوړي او تر هغه راوروسته بیا راځو دلته کلیر سمارټ فلټر. د فلټر زما سره شیش که کلیر که، په اتومات شکل به د فلټر زموږ سره کلیر کېږي. یعنې کم فلټر یا کم افیکټ چې اپلای سوی و هغه به زما سره چیش کېږي ایسته کېږي به. کنټرول زید بیرته به شاته راسو. بل راځو لایر ته. په دې ځای کې موږ لرو نیو فیل لایر. دی څه کار کوي؟ دا کم لایر چې تاسې ولاړ یاست دا د یوه رنګ څخه زه غواړم ډک کړم، یعنې یو رنګ سي سالډ کلر. نو زه راځم دی کلیک کوم، دلته رنګ ورکوم، مثلا ورته وایم چې سالډ کلر او په دې ځای کې ورته وایم چې د دې رنګ چې شي مثلا بلوی دی او دلته نور افیکټونه هم ورته اپلای کولی سو. په دې ځای کې اوپیسیټي خاموالی یا تیزوالی سو، مثلا خاموالی یا تیزوالی د افیکټ باید څونه وي. زه به دی اوکې کړم. بیا راځم په دې ځای کې ګورئ سالډ کلر دا زموږ کم لایر چې موږ ولاړو دې ټول لایر ته یو رنګ ورکوي. په دې ترتیب دی زموږ سره کار کوي. او بل هم ګریډینټ دی، یعنې څو رنګه چې شي که دا یوه لایر ته ورکه. ګریډینټ به ورکو، په دې ځای کې به یو رنګ ورته انتخاب کو، مثلا یلو. او دلته نور موډونه هم شته تاسې کارولی سئ. دلته تیزوالی او خاموالی دي، دی به زه اوکې کړم. په دې ځای کې راځم زه ورته وایم چې دا څو رنګه چې شي که ورته اپلای که. په دې ځای کې نور سیټینګ هم ورته ورکولی سئ، سکیلینګ یې ورته ورکولی سئ او دغه رنګه ریورس لرو، ریسیټ لرو. ریسیټ یې بیرته یې ماته چې شي که شاته که. نو زه به دی اوکې کړم. تاسې اوس وګورئ پر کوم لایر چې موږ ولاړ وو هغه لایر ته یې څو رنګه ورکړل. او بل هم راځو په لایر کې موږ لرو پیټرن. پیټرن تاسې د نامه سره تقریبا د غون اشنا یاست. په تېرو درسونو کې موږ یو څه کار پر کړی دی. په بلنډینګ اپشن کې پیټرن څه کار کوي دوستانو؟ کله چې تاسې پیټرن د یو عکس اپلای کوي نو دی جوړ سوي پیټرنونه، جوړ سوي افیکټونه چې فوټوشاپ یې په ځان کې لري دی هغه پر اپلای کوي، یعنې د پیټرن شکل یې. زه راځم دلته نور هغه سیټینګ ورسره ورکوم او په دې ځای کې راځم دلته یو پیټرن ورته انتخابوم. تاسې اوس وګورئ مثلا زه ورته وایم چې داسې پیټرن ما چیش که انتخاب که. بیا به هغه لایر چې موږ ولاړ یو هغه لایر ته به داسې یو پیټرن دی ورکوي. او بل هم راځو په لایر کې موږ لرو دوستانو نیو اجسټمنټ لایر. نیو فیل لایر مو ووایه، نیو اجسټمنټ لایر. نیو اجسټمنټ لایر دوستانو موږ دغه موضوعات ټوله په ایمیج منیو کې وویله، په ایمیج منیو کې په اجسټمنټ کې موږ وویله چې تاسې به د همدې کورس اووه-دېرشم، اته-دېرشم او 9-دېرشم ویډیو تعقیب کوئ. د اووه-دېرش څخه بیا تر 9-دېرش پورې به دا ویډیو به تعقیب کوئ. نو تاسې به ټول اجسټمنټ لایر ورسره زده کوئ. او بل راځو موږ لایر کنټینټ اپشنز لرو دوستانو. دی څه کار کوي؟ دی زموږ سره داسې کار کوي کله چې موږ یو شیپ رسم کړی وي، مثلا دلته موږ یو شیپ رسم کړی وي په دې ترتیب سره. اوس دې ته د رنګ ورکولو څو طریقې شته. زه کولی شم د دې ځای څخه هم دې ته رنګ ورکړم، یا کولی شم دلته د پینټ بکیټ ټول د لارې رنګ ورکړم، یا د فیلینګ د لارې رنګ ورکړم. خو زه غواړم چې د لایر کنټینټ اپشن د لارې رنګ ورکړم. نو زه د دې لارې هم کولی شم چې رنګ ورته ورکړم. تاسې اوس وګورئ هر رنګ چې تاسې ورکوئ بیا ورکولی سئ. اوکې. نو داسې موږ هر شیپ چې مثلا موږ رسم کړی موږ کولی سو چې د لایر کنټینټ اپشن د لارې رنګ ورته ورکړو.
په دې ترتیب سره. نو په راتلونکو ویډیو کې به دوستانو نور هم مخته ځو او پر لایر ماسک او دغه رنګه ویکټور ماسک پر دې به خبرې کوو. ستاسو له توجه نړۍ مننه. د خدای په امان.